بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ګوره خبر نیوز زیم تحسین الله تاثیر نظر باچو پسر خبرنو وزیر اعظم شیبا شریف ویلی دی چې حکومت به ججانو ته لیږل شوي د امکیامیز خطونو په ذمهوارۍ سره تحقیقات کوي دا سنجیده معامله ده په دې سیاست کول نه دي پکار وزیر اعظم مطابق عدلیه کې مداخلت په حواله اسلام آباد هایکورټ ججانو د خط په معامله حکومت انکوایري کمیشن جوړ کړی و خو د تصدق اجلانی معذرت نه پس سپریم کورټ از خود نوټس اخیستی اوس به دا معامله سپریم کورټ ګوري د سپریم کورټ ججانو ته پاوډر او د امکیامیز خطونو تحقیقات جاری دي پلټنو کې د پنجاب فورنزیک ساینس لیبارټری نه مدد اخیستی کیږي بلخوا پینډۍ کې د ډاکخانو طرفونو ته واقعه زیاتره سی سی ټی وي کیمرې خرابېدو انکشاف شوی دی د لاهور هایکورټ چیف جسټس ملک شهزاد احمد خان ته هم د امکیامیز خط میلو شوی خط کې هم پاوډر موجود و دغه خط د پولیس فورنزیک ټیم ته حواله کړی شوی بلخوا لاهور هایکورټ ججانو ته د دړکو خط مقدمه سی سی ټی وي کې درج شوی او تحقیقات جاری دي حافظ نعیم الرحمن د جماعت اسلامی پاکستان نوی امیر منتخب شوی د جماعت اسلامی نوی امیر انتخاب په غرض د پارټۍ الیکشن کمیشن رهنمایي دپاره درې نومونو اعلان کړی و کوم کې چې سراج الحق لیاقت بلوچ او حافظ نعیم الرحمن شامل و ترجمان جماعت اسلامی وایي چې د نوی امیر انتخاب لپاره د وټونو شمېره مکمل شوي حافظ نعیم الرحمن د جماعت اسلامی پاکستان نوی امیر منتخب شوی دی عوامی نیشنل پارٹی د پیښور کور کمانډر په کور کې د پښتونخوا کابینې اجلاس په حق له وضاحت طلب کړی ترجمان ای این پی زاید خان ویلی دی چې کور کمانډر هاوس کې د کابینې غونډه کیدل تشویشناک خبره ده ترجمان ای این پی مطابق تحریک انصاف حکومت دی وضاحت وکړي چې کور کمانډر هاوس کې د کابینې اجلاس انعقاد سره پی ټی آی د صوبې کومه او څه سودا کوي پاکستان د کلدم ټي ټي پي سره مذاکراتو دپاره د افغان نائب داخله وزیر محمد نبی مشوره رد کړې ده خارجه دفتر ترجمانه ممتاز زهره بلوچ وایي چې کلدم ټي ټي پي سره هیڅ قسمه مذاکرات نه کوو باید افغان چارواکي د ترهګر ډلو خلاف کارویانې وکړي ترجمانه وایي چې په شام کې چینی وګړو باندې د شوي حملې تحقیقات جاری دي د تحقیقات مکمل کېدو وروسته به تفصیلات په ډاګه کړو خارجه دفتر ترجمانې ایران کې د شوي حملو هم مذمت کړی دی د ایران چابهار رسک او سرباز سیمو کې په تانو او سکیورټي فورس چک پوسټونو باندې وسلوالو حمله کړې په دغه پیښو کې شپږ سکیورټي اهلکار مړه شوي دي د ایران نائب داخله وزیر وایي چې سکیورټي اهلکارو جوابي کارویانو دوران اته ترهګر وژلي شوي جیش العدل تنظیم د دې حملو ذمهواري قبول کړې ده امریکی ویلی دی چې پاکستان سره سکیورټي پارټنرشپ ته ترجیح ورکوو او دوی ته به نور هم توسیع ورکولی شي امریکي خارجه محکمې ترجمان په ډاګه کړې ده چې افغانستان ته ترلاسه کېدونکې امداد د افغان وګړو ته میلو شي کوشش به کوو چې دغه امداد د طالبانو لاس ته ونه رسیږي د اقوام متحد د سکیورټي کونسل مانیټرینګ ټیم د کلدم ټي ټي پي افغان حکومت سرپرستی په ډاګه کړې سکیورټي کونسل تازه رپورټ کې ویلې شوې چې کلدم ټي ټي پي جنوبي او وسطي ایشیا د پاره غټه خطر ده رپورټ مطابق کلدم ټي ټي پي د پاکستان کې حملو د پاره افغانستان نه مرستې ملاویږي ټانک اسلام آباد جی سیک سیکټر کې د کېتی واردات دوران ملزمانو په ډزو افغان خبریال جوبل شوی افاره تانه کې د پیښې مقدمه درج شوې ملزمانو د افغان خبریال او د هغه ملګري نه موبایل او لپټاپ شوکي دوران پې ډزې کړې اسلام آباد پولیس ترجمان وایي چې د خفیه کیمرو او نور ذریعو نه به ملزمان ټریس کولی شي او ډېر زر به ګرفتار کړی شي پی ټی آی مشرانو اډیاله جیل کې د پارټۍ بانی سره ملاقات کړی ملاقات دوران ملکی سیاسي او معاشي صورتحال باندې خبرې شوې ملاقات نه پس عمر ایوب اسد قیصر او شبلی فراز میډیا سره خبرې کړې ویلی دی چې ټول ملک به د اختر نه پس احتجاج شروع کولی شي
چیف جسٹس کردار موجوده صورتحال کې ډېر اهم دی. عوامو تحریک انصاف ته منډیټ ورکړی، ولې په دغه منډیټ ډاکه اچول شوې. دوی وایي چې موږ به عدالتونو ته ځو. د فام 15 او 20 اراکین اسمبلی کې به خلکو ته فرق ښایو. د خیبر پختونخوا پخوانی وزیر اعلی محمود خان ویلي دي چې موجوده صورتحال کې نوی حکومت نه میاشتې هم نشي چلیدی. څو پورې د IMF د غلامۍ نه آزاد شوي نه یو، موږ ترقي نشو کولی. محمود خان وویل چې منډیټ د بانی پی ټی آی په کار وه چې هغه ته خپل حق ورکړی شوی وی. نوی حکومت منتخب کېدو وروسته د سرمایه کارانو اعتماد هم بحال شوی چې ورسره سټاک مارکیټ کې نوی تاریخ قایم شوی. 100 انډیکس کې 503 پوینټس اضافه شوې ده چې ورسره انډیکس 8500 بلندترین سطحې ته رسېدلې. ورلډ بینک پاکستان د بجلی او ګیس قیمتونو سیوا کولو سره سره پینشن اصلاحاتو کې هم اضافي مطالبه کړې. ورلډ بینک ویلي دي چې پاکستان دې د پینشن اصلاحاتو منصوبې تیارولو سره او بیا د دې لاګو کولو دپاره ابتدایي اقدامات پورته کړي. ورلډ بینک توانې مصنوعاتو، ټیلی کمیونیکیشن، مالیاتي خدمات او نور د ذاتي استعمال په سیزونو د وید هولډینګ چارجز ختمولو مطالبه هم کړې ده. وزیر اعلی خیبر پختونخوا علي امین ګنډاپور په مشرۍ کې د مختلف محکمو غونډې شوې چې پکې وزیر اعلی ته د انتظامی چارو ترقیاتي منصوبو په محکمه کې د راتلونکي اصلاحاتو حوالې سره بریفینګ ورکړی شوی. علي امین ګنډاپور ویلي دي چې جدید طریقو سره به هره اداره کې اصلاحات راوستی شي. تیلر کې یو جامع او قابل عمل پلان تیار کړی شوی دی. د دې ډیری مصنوعات سیوا کول د وخت ضرورت دی. دې لپاره به ټول وسایل په کار راوستی شي. انتخاباتو کې د مبینه دانلۍ معامله پېښور الیکشن ټریبیونل کې د صوبایي اسمبلۍ حلقو پی کې 4 15 8 1 او 2 په شمول د ان 28 نتایج چیلنج کړی شوي. غټګزارو تور لګولی چې ډیاروز او آروز د دې حلقو نتایج بدل کړي باید چې د فام 15 مطابق نتیجې جاری کړی شي. سیفر کیس کې د پی ټی آی بانی او شاه محمود قریشي ته سزاګانو خلاف اپیل باندې سماعت. اسلام آباد های کورټ چیف جسټس سماعت دوران ویلي دي چې دا مهم معامله ده. عدالت به ټولې قانوني تقاضي پوره کوي. د اختر چوټیانو له وجې د کیس سماعت 14 اپریل پورې ځنډولی شوی دی. آزادي مارچ دوران ټول پوړ مقدمو کې پی ټی آی بانی شاه محمود قریشي، علي امین ګنډاپور، پرویز خټک، شیخ رشید په شمول نور ملزمانو بریت په درخواست فیصله محفوظ. اسلام آباد جوډیشل مجسٹریٹ جج ملک عمران د دې مقدمې سماعت کړی. د ملزمانو خلاف آئین تانه کې مقدمه درج شوې وه. مش کې ایران سفارتخانه باندې حملې معامله. د ایران ممکنه جوابي ردعمل مخنیوي دپاره اسرائیل خپل ایر ډیفنس سیستم الرټ کړی. ریزرو فوج هم طلب کړی. د متحد قامل جنرل اسمبلی صدر دمشق حمله افسوسناکه ګرځولې. فریقینو ته د حمل نه کار اخیستو هدایت کړي. ایران سفارتخانه باندې اسرائیلی حملې له وجې پاسداران انقلاب دو سینیر چارواکو په شمول و کسان وژلی شوي. په غزه اسرائیلی حملې جاری. په درزنونو نور فلسطینیان شهیدان شوي. عرب لیگ د سلامتي کونسل نه مطالبه کړې ده چې اسرائیل دې په غزه کې جنگبندۍ دپاره مجبوره کړي. اسرائیل باندې وسلې خرڅولو بندیز په حواله پاکستان د جمعې پر ورځ متحد قامونو بشري حقونو کونسل کې قرارداد وړاندې کوي. فیفا د فوټبال عالمی رینکینګ جاری کړی. تازه رینکینګ کې د ورلډ چمپیئن ارجنټاین اول او فرانس په دویم پوزیشن برقرار دی. بلجیم په دریم، انګلینډ څلورم، برازیل پنځم او پرتګال په شپږم نمبر دی. په دغه رینکینګ کې پاکستان په 195 نمبر موجود دی. او موسمیت محکمې راتلونکي شواروز دوران پېښور، مردان، چارسدا، صوابۍ او نوخار په شمول د خیبر پختونخوا نور بالایي سیمو کې باران امکان څرګند کړی دی. د جمعې پر ورځ د ملک زیاتره علاقو کې د وچ موسم پیشګویي شوې. تیر شواروز دوران مختلف علاقو کې باران شوی. کالام، بالاکوټ او دیر کې زیات باران ریکارډ شوی.